نو د ترخو زهرو ګوټونه کوم په غوسو شونډو د ترخو زهرو ګوټونه کوم زمانه تختې زه په مرګ پسې ګواښونه کوم د مرګ په وخت کې مې هم شونډو له سندرې راځي د مرګ په وخت کې مې هم شونډو له سندرې راځي د بنګو بوټي یم په قبر هم ګلونه کوم چې زما غږ اوري نو لار بدلوي کلی پرېږدي چې زما غږ اوري نو لار بدلوي کلی پرېږدي زه په هغوی پسې روان یم اوازونه کوم ستا نه پخپله ستا د حال تپوس کولی نشم ستا نه پخپله ستا د حال تپوس کولی نشم نور د هر چا نه ستا په هکله تپوسونه کوم مین پرې زه یم پړ جانان دی خفه ترې زه یم پړ جانان دی خو دستور داسې دی خفه ترې زه یم پړ جانان دی خو دستور داسې دی مین پې زه یم نو زه به مینتونه کوم د ځان دشمن شوم د جانان سره پښتو کومه د ځان دشمن شوم د جانان سره پښتو کومه ځان له پخپله په مری باندې زورونه کوم شاهده دا زما د خپل اختیار خبره نه ده شاهده دا زما د خپل اختیار خبره نه ده زه به تر مرګه پورې ستا د ژوند غمونه کوم ډیرو ګرانو خوږو قدرمنو السلام علیکم غږ دا وخت تاسو اورئ د سونو اف ام ریډیو نیټورک 89.4 او 96 پروګرام لفظونو کې عکسونه زه د دې پروګرام کوربه یم شاهد علي شاهد یم زما له خوا ډیره مینه ومنې سلامونه نیکې هیلې او احترامات په دغه باور چې خوشحاله به یې تېره هفته به مو ښه تېره شوې وي د ډېرو خوشحالو سره به تېره شوې وي الله دې وکړي چې ستاسو د ژوند راتلونکې لړۍ را روانې ګړۍ هم ښکلې حسینې او مهربانې وي قدرمنو بالکل هم په دې شپه ستاسو دپاره پروګرام راوړمه لفظونو کې عکسونه او تاسو ته یاد وي چې په دغه پروګرام کې زه چې راځم نو زمونږ ټکنیکي همکار زمونږ پروډوسر نور حکیم صاحب زمونږ ملګرتیا کوي ستاسو غږ تر ما پورې راوړي او زما آواز تر تاسو پورې در رسوي هغوی ته هم مننه وایم او تاسو ته هم وایم چې بالکل تاسو ته پته وي د دې خبرې چې په دې پروګرام کې مونږ د ناول برخه وي لومبنۍ برخه کې مونږ ناول شریکو په دویمه برخه کې بیا ټلیفون کال اخلو نو کوم ملګري چې زموږ سره د ټلیفون کالز باندې راځي هغې ته زه هغه وخت هم خپل نمبر وایم او دا وخت هم وایم خو د هغې نه وړاندې دا خبره ضروري ګڼم چې یاره چې کوم زمونږ د فیسبوک ملګري دي نو هغوی دا وخت مونږ بالکل کتلی شي اورېدلی شي زمونږ د فیسبوک ډایرکټ سونو پښتونخوا بالکل شیر کولی هم شي او تر 9 بجو پورې یعنې دا یوه ګنټه زمونږ او ستاسو ملګرتیا بالکل نیغ په نیغه په دغه لیکه ده او د ریډیو د لارې چې مونږ کوم ملګري اوري نو هغوی دپاره درک هغې خو ډېر اسان دي ټولو ملګرو ته مونږ بار بار وایو 96 او 89.4 او بیا کوم ملګري چې زمونږ سره د ټلیفون په لیکه راځي نو اسانه شمېره ده 5254 143 او 091 یعنې 091 دغه زمونږ د پېښور سیمه ییز کوډ دی تاسو ته معلوم هم دی خو بیا بیا به یې مونږ تاسو ته وایو ځکه چې زمونږ ذمواري جوړېږي چې مونږ دلته ناست یو تاسو سره پروګرام شریکوو او تاسو زمونږ سره راځئ نو خامخا مونږ دغه شمېره تاسو ته بار بار یادوو قدرمنو بالکل نن به د ناول چې کوم ما تاسو سره شروع کړی دی پاتې شه باران دی د دغه ناول اخرنۍ برخه به شریکوم او دا ناول چې دی نو دا مصطفی سالک د افغانستان د سیمې سره تعلق لري او ما چې څومره ناولې مو کتې نو تاسو یقین وکړئ تر دې وخته پورې چې ما کومې ناولې کتلې دي نو په هغې کې ما ته د مکالمې په لحاظ او د خبرو د ترتیب د ښکلېوالي په لحاظ دا ناول تر ټولو ښکلې ښکار شو ځکه چې د دې ناول ژبه ډېره زیاته ښکلې ده د خبرو چې کم ترتیب دی د دې ناول د لومبي اپیسوډ نه واخلې تر د آخره پورې چې کم دی په کم ترتیب باندې چې دا خبرې لیکلې شوي دي بالکل لکه زرګر چې یو هار جوړ کړي یو داسې هنرمند زرګر چې د هغوی ټوله خیلخانه په دغه کې په دغه خپل فن کې ماهره وي او هغه د یو داسې
خلکو په لاسو کې رالوي شوي وي او د داسې خلکو نه دا هنر زده کړي وي چې د هغوی د پلار نیکه د وختونه قدم په قدم را روان دي او په ډېرو ښو هنرمندو خلکو کې وي. نو دغه کمال هم د دغه ناول سره شوی دی. ما خو چې څومره واورېده تر د اخره پورې مې ته ډېر خوند واخیسته. د خبرو چې کم ترتیب دی کومه طریقه ده دغه ځانګړې ده، ځانګړتیا لري. نو د ناول اخرنۍ برخه به زه وایم خو تېرې شوې برخې ته به ځمه د هغې حال به لږ وایم. هغه ملګرو ته چې کوم ملګري زمونږ سره اوري او یا د هغوی د ذهن نه خبره لږ اخوا دېخوا شوې وي یا کومو ملګرو زمونږ سره تېره برخه نه وي اورېدلې نو هغې ته به رایاد شي چې یاره څه شوي په دغه برخه کې. نو هغې کې مونږ دغه خبره کړې وه چې د مصطفی سالک لیکلي و په دغه ناول کې چې غزن خط لیکه او په خپل کلاس کې ناست و چې ملګري ورته اوازونه کول زمرک دی وروته ورله او ورته یې وویل چې یاره بخښنه غواړم ما ته چې دی نو لیکنه د هغه رانه نیمګړې پاتې د هغه پوره کومه. دی یې وویل چې زه راغلم نو زما دومره ډېر باران شوی و چې کوټه راڅڅېده او ما ته هغه لومبنۍ ورځ رایاده شوه جینکو په ځان باندې چترۍ نیولې وې او هغه ورځ راته رایاده شوه چې په کومه ورځ باندې څانګه په لومړي ځل زمونږ کلاس ته راغلې وه او باران نو نورو جینکو په ځان باندې چترۍ نیولې وه او دغه هم لونده د یو خپلې معلمې شاته ولاړه وه. او نن بیا هغه سیچویشن و چې ما وکتل نو زما لیکه هم له منځه تلي وو. ما وی په رپېدلو شونډو باندې کتابچې خپلې راواغستې و. به هر حال داخله مې هم واغسته په نوې کلاس ته به د ادبیاتو دپاره چې د نو زه تلمه زه او زمرک یو ځای وو. بیا به وخت په وخت ملاقاتونه زمونږ ناستې به یو ځای وې ډېرې. هغه به ما له ډېره تسلي راکوله خو زما وخت په وخت په حالات خرابېدل، ذهن به مې ډېر زیات ګډوډېده تر دې پورې چې داسې حالاتو ته زه ورسېدم چې خوراک مې هم بند کړ او روټۍ مې هم نشوه خوړې. یو ورځ به مې تر بلې خرابېده. زمرک ما ته وویل چې هېره که څانګه چې خو ستا د لاسو نه لاړه. ما ورته وویل څنګه یې هېره کړم اوس خو ایله د هغې د یادولو وخت دی. اوس خو ما ته ایله پته ولګېده چې څانګه څوک ته د کوم ځای ده او زما په ژوند کې د هغې څه کردار دی. داسې اوس چېرته کېدی شي. خو زه که به په هر محفل کې ناست وم که په کلاس کې به هم ناست وم نو د استاد خبرو طرف ته به مې پوره توجه نه وه. لږ ذهن به مې د استاد خبرو ته و زیات توجه به مې چې نو هغه په بل ځای کې وه. زه به غیر حاضر وم د هغه ماحول نه تر دې پورې چې زمرک ډاکټر له بوتلم. هغه ډاکټر له بوتلم کوم چې مونږ د وړاندې نه غوره کړی و چې دله به ځو او مخکې نه ورته زما حال څه ناڅه څرګند شوي هم و. زړې نسخې یې وکتې. ما نه بیا تپوس وکړه چې یاره سوچونه لکه چې ډېر کوي پکار دی چې سوچونه پرېږدي. ما د ځان سره روغ ورته وویل چې د دغه نیلي واګې اوس زما د لاسو نه وتې دي. پته نه لګي چې کوم ځای کې به مې غورځوي چېرته به تې پرېوځمه. زمرک نه هغه تپوس وکړه چې غزن ستا څه دی. هغه ورته وویل ډاکټر صاحب ډېر نږدې ملګری مې دی د ډېر ماشوموالي نه. هغه وی په خپلو لاسو باندې خپلې عینکې سمې کړې او دویمه پوښتنه یې د زمرک نه وکړه چې د شوق څه دی. غزن څه شوق لري. ده ورته چې نن سبا خو هم دا شوق ته چې سوچونه ډېر کوي. ډاکټر وخندل او ورته وویل چې نه د دې نه وړاندې څه سوچونه درلودل. ویې ویل ورته چې رباب کتاب او غریزې علاقې سره ډېر زیات شوق او تر دې وروسته خو یو بل شوق په ژوند کې ډېر راننوتی و. ډاکټر وویل ښه زه پوه شوم د کورنو غړو سره یې خبره وکړه او د رباب او د کتاب سره دواړه چې نو غرنۍ سیمې ته سیل لاړ شي. ما هم چې د کلینیک نه راووتو نو دا خبره مې ورسره ډسکس کړه او ده راسره ډسکس کړه. غزن وایي ما ورسره ومنله. وایي زما ملګري ډېر زیات خوشحاله شو زما راکه. ما ته یې وویل چې یو لاس یې زما په ولي کېښود او بل لاس یې هوا ته پورته کړ. وویل چې یاره منم دی دغسې ایله زما د ملګري غزن په شان پرېکړه دې وکړه. مونږ ترتیب جوړ کړو. امام د خپل کور والا سره خبره وکړه او هغه هم خبره وکړه. ماښام راپسې راغی چې سبا به ځو د بزرګې سیمې ته به هم ځو او نور به هم ګرځو خو په تیرا به ځو. مونږ ویل ساره راپسې دې راغی او مونږ په تیرا باندې لاړو. وویل چې یاره لارې ستونزمنې دي خو سیل به وکړو. مونږ چې په تیرا کې کله د ګاډي نه کوز شو په لاره باندې د خیبر په سیمه باندې ډېر زیات خبرې وکړې. خو ما کړې وې تېر پروګرام کې دومره مفصلې خبرې نه کوم.
دی وایي مونږ چې کوز شو هلته د تیرانه نو مونږ په لاره چې وکتل نو یو سړی و هغه په رډیو باندې سندرې اورېدې یو هلک چې بل یو کس ورته ووایي غوسه شو ورته چې بند که رډیو دا د پښتنو روایت نه دي. زمرک ما ته وویل چې لکه دلته خو په سندرو هم پابندي ده. ما ورته وویل څنګه پابندي ده؟ ته هوا ته وګوره، هوا کم رقم سندره وایي، د اوبو شور ته وګوره په دې کې کم رقم سندرې دي، د ونو پاڼې چې دا خو دي دا کم رقم سندرې وایي. دا ټول چې یو ځای شي نو داسې مثال لري لکه د رباب د بېلابېلو تارونو په شان چې غږېږي. اگر چې دغه تارونه بیل بیل یې خو د یوې سندرې سور برابروي. نو چې کله په داسې ماحول کې سندرې وي، د داسې سندریز ماحول د پاره د ریډیو سندره داسې ښکاري لکه په حلوا کې ډوکې. بیا ما ته وویل چې یاره ته په هر څه کې فلسفې لټوې، واقعي خبره ده. بیا ما ته ویل چې ته وګوره د بیزو د شور ته وګوره، تا ته د غریزې علاقې او د ښار د په بیزو کې څومره فرق ښکاري، د دې توپیر څه دی؟ ما ورته ویل دې دپاره به هم د فلسفې کتابونه کتل پکار دي چې یاره د دغه څاروو د دې څاروو ترمنځ څه فرق دی. به هر حال راته وویل چې که دا مې درنه تپوس کړو چې د ښار جینۍ او د غره په جینۍ کې څه فرق دی، نو تر سبا پورې به د ښایست لیکچر نه ختمېده. بهرحال وي دې خبره زه بیا ډېر زیات بېسوره کړم، زما ذهن ته بیا څانګه راغله. خو دې وایي چې مونږ له یو کس په مخه راغی او غټ غټ بریتونه یې ټوپک ورسره و او مونږ ورته وایي چې مونږ سیلانیان یو. راته وویل چې زما میلمانه به یې. لاړو د هغوی سره ځای ته، حجرې ته یې ځان سره بوتلو، د ماښام یې راباندې ښکلې روټۍ وخوړه او د مانځه دپاره ماسخوتن دپاره تیارې کېده که زمونږ زړه غوښتله وکړه. خو چې خلک پاڅېدل مونږ هم اودس وکړو، مونځ هم ورسره وکړه. بیا چې راغلو د مانځه نو د یو زلمي د تیرات په میلمستیا او په دود دستور خبرې کولې چې زمرک ورته مخ ورواړو او ورته یې وویل مونږ میلمانه یو ستاسو سندرې اورېدل غواړو. هغه وایي ښه سندرې اورېدل غواړې؟ یوازې یو که سپین ګله میلمانه سندرې اورېدل غواړي. چې هم کته نو سپین ګل چې دی نو د چیلم خوا ته ناست و، د چرسو سلم نه چیلم ته ناست و، تکې سرې سرې سترګې او غټ غټ بریتونه، یېروونکې څهره یې لرله. زمرک چې دا خبره وکړه هغه مونږ طرف ته مخ راواړه، وویل چې تاسو سندرې اورېدل غواړئ؟ نو دی وایي چې ما ته هغه مازدیګرۍ خبره را یاده شوه، هغه مازدیګر چې هغه میلمه هغه کس باندې ریډیو هغه سړي بند کړی و. نو او دې خوا مې د دې حالاتو ته کتل. نو ما وایي چې زه ورته ووایم چې نه مونږ نه اورېدل غواړو. خو هلته یو کس ورته اواز وکړه چې هم دې وویل چې مونږ سندرې اورېدل غواړو. هغه وایي چې ټیک ته داسې ناشنا اوازونه به در باندې واورم. خو ما سره کارتوس نشته، صبر وکړه زه په کارتوسو پسې ځمه نو راځمه. تاسو کړکۍ بند کړئ چې اواز ډېر لرې پورې نه ځي. دې ځای پورې چې د ما ته ناول برخه ویلې وه د دې نه ځمه او د ناول اخرنۍ برخه تاسو سره شریکومه. نو دی وایي چې هغه وویل چې کړکۍ بنده کړئ او زه په کارتوسو پسې ځمه چې غږ لرې لانړ شي. ځوان ووته، زمرک له بله کټه راغی او ما سره کېناسته، ویې ویل لکه چې مرګ مو راغلی وي. ما ورته وویل مازدیګر دې ونه کتله چې هغه لاروی د ریډیو د غږولو نه منې کړی و؟ کیدای شي چې زمونږ دا خبره یا د خپل ځان توهین ګڼلی وي. دواړه ښه یېرېدلي وو. زمرک راته په غریو نیولې غږ ویله اجل دلته راورسولو. مونږ هم په دې سوچونو کې مبتلا وو چې هم هغه سور سترګې ځوان را ننوته او ټیپ ریکارډ ورسره و او لکه د ناوې د ستارو په کمیس کې نغښتې را نغښتې و. اول زمونږ د وطن سندره واورئ، په سر یې واورې وروي ویښ کې ګلونه، لاړ شه د تیرا په غرونو باران وریږي. سره د دې چې زمرک یېرولې ومه خو بیا هم په سندره کې ډوب شوم. دا ځکه چې په سندره کې غرونه او باران و. زه یې ټولګي ته رسولې ومه او په غلي او سلو اواز مې د څانګې له خولې دا سندره اورېده. دا چار چاپېر په غرونو راغلل بارانونه یاره، ګرلې وریږي نه، مزه دلته شپه وکړه او پاتې شه باران دی. زه لا په هغه سوچونو کې مبتلا وم چې زمرک مې په ګلاس کېښوده او ویې ویل کومو خیالونو کې ډوبي یې، څه به کېږي؟ د کارتوسونو اواز، کړکۍ بندول، څه خو شته. هغه دا خبرې کولې چې د ټیپ اواز خراب شو. سپین ګل بند کړه، سیلونه یې ته راوویستله، په اور یې کېښودل او موږ طرف ته یې رامخ کړه. ویل یې میلمنو خفه نه شئ، دوکانونه بند دي، کارتوس نه پیدا کېږي. دا زاړه به وباسو او په اور به یې ګرم کړو، په دې به کار روان کړو.
ما او زمرک یو بل ته وکتل او هم وخندله او زمرک د هغه نه تپوس وکړ تاسو دې ته کارتوس وایې؟ هغه وویل ولې؟ تاسو ورته څه وایې؟ تاسو یې کارتوس نه بولئ؟ زمرک وویل نه، د ننګرهار خلک مسالې او بیټرۍ او په سیلونو باندې بولي. په پېښور کې هم خلک ورته سیلونه وایي. په حجره کې ناستو خلکو ته دا نومونه عجیبه و، ټولو وخاندل. زمرک ورته وویل تاسو خو زمونږ په نومونو پورې وخاندله او تاسو چې مونږ ته کم نوم واغستو نو هغې خو مونږ جړا ته راوستي وو. هغه ځوان ته په خپله لهجه پوښتنه وکړه هغه څنګه؟ زمرک ورته وویل هغه ځکه چې مونږ کارتوس د ټوپک ګولۍ ته وایو. او د مازدیګر د ریډیو نه یې ورته بیا خبره پیل کړه او بیا د ماسخوتن د حجرې او د کارتوسو پورې ورته هغه شان کیسه وکړه څنګه چې یې محسوسه کړې وه. د کیسې له ختمېدو وروسته په حجره کې داسې یوه خندا خوره شوه چې تر اوسه پورې راته یاده ده، بلکې هېره به رانه نه شي. شپه مو تېره کړه او بیا سهار د ننګرهار په لور روان شو. په رښتیا هم د غرونو لارې ستونزمنې وي. په ځینې ځایونو کې خو به مې خپې د ستړیا له کبله پرېږدېدو شوې. څو شېبې به مو دمه وکړه او بیا به روان شو. زمرک ډېر راته وویل چې کچره به کرایه کړو. ما ورته وویل دومره لا پاتې هم نه یم مړه تللی شمه لا، که بیخي درته پرېوتمه نو بیا به مې څه غم کوې. اوس به په دمه دمه ځو. سیل او چکر خو هم دې ته وایي. له غره نه واوړېدو، موټر مو کرایه که او ځانونه مو د سپین غره لمنې ته ورسول. سپین غر ځکه ورته وایي چې همیشه تن عموماً د دغه غر واورې په واورو د دغه غر څوکې چې وي نو دا په واورو سپینې وي. خو سخت کال د وچکالۍ له کبله دغه بې واورې وي د دغه غرونو څوکې. مازدیګر مونږ یو کلي ته ورسېدو. د نور سترګه د یوې شنې څوکې په نښترو کې داسې ښکارېده لکه ناوې چې له حیا شین شال په مخ خور کړی وي او زرینه ټیکه یې له حیا ډکې پلوشې شیندي. شپانه شپېلی په لاس د خپلو رمو څخه د خپلې ابادۍ په لور را روان و. د وړو وړو هورو د خپو ترپکې او د غله نه د ویالو نغمې یو ځای کېدې او د تندورونو په پیرزویي لوګو کې تاوېدې. دغه لوګو له هسکو سکو خولې اخیستې او په نامعلوم لور یې پړاونه وهل. ښکلې کلي و، دومره ښکلې چې نندارې یې مخکې تلو ته نه پرېښودو. زمرک ته مې وویل چې شپه به هم دلته کوو، خو یوه خبره واوره چې دلته به د څانګې یادونه راته نه یادوي، کیدای شي څوک یې وپېژني. دا غرني پښتانه دي، په تبرونو به مو داسې میده کړي لکه وچ لرګي. بله دا چې د څانګې یادونه به ما هم لکه مګړنګه وغورځوي. زمرک را سره په روڼ تندي ومنله. د یو سپین سندریز خوړ په غاړه مونږ د یوې شنې تیږې د پاسه کېناستو. د خوړ له شونډو پسته غرنۍ سندره پورته کېده او باد ورته د شنو سیړو پاڼې په نڅا کولې. هغه مهال چې شنې صحرایي کونترې جوړه خپلو ځالو ته ستنېدې. یو زلمي په مونږه سلام واچوه. مونږه هم په برغ اواز وعلیکم سلام وویل. زلمي هم لکه د خپلې سمسوري سیمې د هوا په نرمه ژبه خبرې پیل کړې. ویل یې میلمانه ښکارې، له کومې خوا مو پېښه کړې ده؟ زمرک ورته وویل د همدې ننګرهار یو سیل دپاره راغلي یو، خو دلته پېژنګلونه لرو. زلمي وخاندله. ویل یې دا د سپین غر د لمنو ننګرهار دی، دا د هر افغان وطن دی، پښتون وي، پارسیوان وي او که نورستاني وي. پورې غره کې یو ځای د توره بوره یې بولي. کله چې سره کافر راغله نو د ننګرهار د مجاهدینو لوی مرکز هم دلته و. د هر ځای او هرې سیمې خلک پکې وو. ډېر هم د دې ځای شو. له خوړ سره یوې نږدې هدیرې ته لاس ونیوه. ډېره لویه هدیره وه. ویل یې دا د شهیدانو هدیره ده. زمونږ مېرمنې او جنکې چې له خدایه خپل مرادونه غواړي نو هم دې هدیرې ته راځي
او هغه دسمالونه ورته جنډه کوي چې په خپلو ګوتو یې پې ګیندې ایستلي وي او غرني ګلونه یې پې جوړ کړي وي چې د جنگ په کلونو کې د ټول افغانستان نه راغلي مجاهدین وخت په وخت پاللی شو. اوس خو که هر څه وي نو نه سره کافر په وطن کې شته او نه په دې لمنو کې جنگ شته. تاسو زما میلمانه یې، زه چې حجرې ته ځو. ما ورته وویل سمه ده. هغه هم را سره کېناسته. د ماښام تیارې په خورېدو وې او په هدیره د رڼا پړاو راته. چراغونه یې په بلیدو. د خوړ نه پورې غاړې یوه نړېدلې کلا وه. د خوړ نه پورې طرف ته یوه نړېدلې کلا وه. زمرک هم د هغې په هکله پوښتنه وکړه. هغه جواب ورکړه چې د سرو فکر هم دې ځای ته و. ډېرې بمبارۍ یې وکړې. پوځونه یې راغلل، ډېرې کلاګانې یې ړنګې کړې، خلک یې شهیدان کړه، ځنګلې او اونې یې اوسېدلې. دا کلا هم هغه وخت ورانه شوې ده. سختن یې په پېښور کې دي. څوک چې واپس راغلي دي او یا یې هجرت نه و کړی نو کورونه یې جوړ او ځمکې یې آبادې دي. او د مهاجرینو کورونه هم هغسې ړنګ او ځمکې شاړې دي څنګه چې په هغه وخت کې وو. د زلمي خبرې مې هم له دې ځایه پورې اورېدلې وې. نور مې پام د خوړ په اوبو د شهیدانو زیارت ته اړېدلی وو. د ډیوو په رڼا کې د جنډو رنګونه داسې ښکارېدل لکه د ډېر لرې ځایه چې سړی د رنګارنګ ګلونو ټل ګوري. نری هوا د ډیوو لمبې داسې کږولې لکه د مستو جنکو ډله چې د ازادۍ جشن نمانځي او د خپلو ځوانو په ټول زور سره نڅیږي. بله خوا جنډو د درې په سپېڅلې فضا کې راګ خوروه، د مراد راګ. ما له ځانه سره وویل څومره د کار خلک و دغه خلک. په ژوندو کې داسې خلک نشته. په یو او بل نوم سره یې وژني، بیل شعارونه لري، خو دا شهیدان د بیلو ژبو لرونکي، د جدا قامونو وګړي او د مختلفو ولایتونو اوسېدونکي وو چې ژوندي وو. یو مراد، یو شعار او یو یې سنګر وو. اوس چې شهیدان شوي دي نو د ټولو جنډو اوازونه هم یو راګ جوړوي، د اتفاق راګ، د ازادۍ او آبادۍ راګ. کاش چې زمونږ د وطن وګړو غوږونه لرلې او دا د حکمت نه ډک سپېڅلی او سندریز راګ یې اورېدی شو. زما دعا وه، ذهن کې مې دغه خبرې تاوېدې او د غرني ځوان دا وینا وه چې حجرې ته به ځو. پاڅېدو، که مونږ شو او که دی شو، نو زمونږ د دواړو دوه بکسونه یې خپلو دوه اوږو ته واچول. زمرک رباب په اوږه که او زه ورسره تش ورننوتم حجرې ته. د هغه ځوان د کورنۍ نور کشران مشران هم په حجره کې ناست و. راغلل څوک، یو بل ته مو ځانونه معرفي کړله. مونږ یو بل سره خپله پېژندګلي وکړه، معرفي م کړل یو بل ته ځانونه. هغه ځوان چې مونږ یو حجرې ته راوستو د هغه نوم شینګل و. د پیژنګلو وروستو شینګل نورو خپلوانو ته وویل دا رونه افغانان دي، سیل ته راغلي دي. یو مشر وویل دوی له سخت کال سیل ته راغلله چې وچکالي ده، خلک ابشارونه خوښوي سیلګري. او اوس خو ډېره زیات ابشارونه خاموشه دي، واورې به وي چې ګټان ګټان به راخوېدې. خو سخت کال زمونږ د عملونو له کبله د بزرګو سکو مخونه هم تور دي. ځنګلونه مو ووهل او په ویړې ابیا مو وپلورل. میوه دانه هم کمه شوې ده. تېره ورځ د شمشاد ملک په حجره کې جرګه وه، په غره وران شوي وو. د خدای فضل وګورئ چې دواړو طرفونو واک راکړ. لانجه غوسه شوه. مونږ ټول مشران ناست وو. دا خبرې پکې هم وشوه چې ځنګلونه مه وهئ، کېدای شي سخت کالي هم د دې د وجې نه راغلي وي. ځکه چې چېرته ځنګلې ختم شي نو هلته باران هم نه کېږي او که کېږي نو کم کېږي. مونږ یو بل ته وکتل خو بغیر د ارمان کولو نه مونږ سره نور څه پاتې وو. رښتیا که دا و چې کالي د غرونو د ځنګلو د وهلو له کبله راغلي وي
نو څومره لویه ګناه به مو کړې وي، خدای دې راته معافي وکړي. د شینګل د حجره د غره په نیمایه کې په ډېر ښکلي ډول د کاڼو او لرګو نه جوړه وه. یوه کړکۍ د لاندې درې او پورې غره په خوا پرانستی شوې وه. زمرک له کورنو سره خبرې کولې او ما د کړکۍ نه د درې ننداره کوله. ځینې خلک چې کورونه یې بره په غره کې وو، پیلوزي یې په لاسونو کې وو، رڼا یې داسې ښکارېده لکه ځینې ستوري اسمان ته خیږي او ځینې راکوزېږي. ډوډۍ مې وخوړله. ما په درملو پسې خپل بکس پرانسته. په سر یې د فلسفې یو کتاب پروت و. یو زلمي ولید او زما خوا ته رانږدې شو. پوښتنه یې وکړه، د څه کتاب دی؟ زه یې وګورم. زما په اجازه باندې زلمي کتاب واغسته او د لاټین خوا ته نږدې شو. څو شېبې یې واړوه راواړوه او بېرته یې راکړه. پوهه نه شوم چې د لاټین په رڼا کې پې پوه نه شو که خوند یې ورنه که. چې شپه په پخېدو شو نو قربانه ټول په یو بل پسې ووتل. له ټولو وروستو شینګل ووته او په تلو تلو کې یې وویل مېلمنو وده شئ، سهار به که خیر خبرې کوو. یوازې هغه زلمی پاتې شو چې له ما یې کتاب اخیستی و. زمرک ته مې وویل زه ډېر ستړی یم، که خوښه دې وي نو وبغځېږم. هغه هم را سره خوښه کړه. د شپې د پخېدو سره سره د ځناورو اوازونه هم پیل شو او د هغه کاڼو اوازونه مې هم اورېدل چې د ځناورو د خپو په وجه به کندو ته پرېوتل، غړغړېدل به. ما ځان په بړستنه کې نغښتی و خو مخ مې ښکاره و. د غره دغه ټول اوازونه اشنا وو او که ناشنا وو، په ما ښه لګېدله. خو تر ټولو زیات خوند راته د اوبو شړل راکوه، د څانګې د غلي او پستې سندرې په څېر. ما د غرنۍ شپې خبرې اورېدې او د څانګې د وجود تشبیه مې پکې لټوله. کم زلمی چې په حجره کې پاتې و نو هغه ودرېده او د کټ چغار یې زما د تصور زنځیر مات کړ. هغه لاړ او د زمرک د کټ په لنګه کېناست او خبرې یې ورسره پیل کړې. د غرونو د ژوند د رنګینو او د میوو دانو په اړه یې معلومات ورکول. بیا یې زمرک ته وویل تا وړاندې وویل چې د پېښور راغلي یو. مونږ هم پېښور ته هجرت کړی و، هم هلته مې تر نهمه سبق ویلی دی. بیا د زمرک نه د تعلیم پوښتنه وکړه. زمرک ورته وویل زه او غزن دواړه د کائنات لیسې نه فارغه یو. اوس دواړه د ادبیاتو پوهنځي د لومړي کال ویونکي یو. زلمي په ارجاني لهجه وویل کائنات لیسه؟ په کائنات لیسه کې خو به زما د ترور لور هم سبق وایه، څانګه نومېده او هم د دې ځای وه، د سپوږمۍ کلي وه. د دې خبرې اورېدو سره زما زړه په درزېدو شو. سترګې مې دومره وغړولې چې ایله به مې ښکتني او برني باڼه جدا شوي وي. خو بیا هم د لاټین په تت رڼا کې د زمرک د سترګو وارخطایي او حیرت لکه د تتو ستورو ځلېده. ما ځان کوڼ کړی و او دا مې هڅه وه چې زمرک مې وده وګڼي. زمرک هم هریان دریانو، هېڅ یې نه ویل، لکه چې زما خبره یې په یاد وه چې د څانګې په اړه به هېڅ نه وایي، لکه بوت ناستو. خبره یې هم په ډډه نه اړوله او یا یې کېدای شي په دې وجه خبره نه بدلوله چې ځان پوره خبر کړي. هلک خبرو ته دوام ورکړ. هغه هم څو میاشتې وړاندې فارغه شوه. 2 ورځې یې ډوډۍ نه وه خوړلې، ډېر یې ژړلي وو. پلار ته یې هم دا ویل چې زه نور سبق ویل غواړم، پوهنځي ته ځم، خو بدمرغه وه، نور نصیب یې نه و. د غرونو خلک جنۍ مکتب ته نه پرېږدي نو پوهنتون خو ورته سور کوپر ښکاري. مجبوري بده وي. لور یې د بنګزار کلي بوډا بیزګر ته واده کړه. خوشحاله نه ده. څوک به څه ووایي. خواره یې لکه وچه دړه تناره ته وویشته. خو هسې تاسو پېژنده؟ زمرک لږ غلی شو. ما ته یې راوکتل او بیا یې په تت اواز وویل نه نه مونږ نه پېژنده. ډېر ټولګي وو، خدای زده په کمه یوه کې به وه. د زمرک او د کلیوال خبرې ختمې شوې. لاټین یې مړ که په کټونو کې وغځېدل.
په زړه مې څه چل کېده، خو ځان مې په زور ټینګ کړی و، کابو کړی و. کله به مې په بدن کې د بجلۍ غوندې کرنټونه خورېدل او کله به مې په سر کې څړیکې شوې. لاسونه او خپو مې غیر ارادي حرکتونه کول. خوب نه راته. سهار شو، زمرک هم په کټ کې ډډې په ډډې اورېده. سهار شو، اندازه لګېده چې خوب ولا نه ورځي. سهار شو، درېدل راته ګران و، مونځ مې په ناسته وکړه. زمرک چې مونځ وکړ نو د لاس نه یې ونیولم. دا ولې لکه ستا خو ډېره سخته تبه ده. ورته مې وویل نه پوهېږم، کیدای شي د پرونۍ ستړیا او بېګانۍ یخنۍ وجه وي. خیر دی، ښه به شمه. هغه مې بکس خلاص کړ، ګولۍ راواخیستې او ماله یې راکړې، خو اثر یې نه درلوده. ساختي وخت مې غوښتل چې بېرته د پېښور په لور حرکت کړو، خو شینګل نه منله. ویل یې په داسې حال کې خو د بیخي نشم پرېښودی، طبیب به درته راولم، زمونږ د غره د جاړو بوټو نه ښه درمل نشته دي، الله به درله شفا درکړي. ما د طبیب د راوستو نه ایثار کوه. ورته مې وویل په ما کله کله داسې چل کېږي، خپل دارو درمل را سره دي، انشاءالله ښه به شمه. غرمه شوه، ډوډۍ راوړه، د درملو د اغېز دپاره مې څو کپه وکړل. کورنو غوړو او پنیر له زړه نور هم ووهه. له غرمې وروستو تبې پرېښودمه. بیا مې شینګل ته وویل ښه یمه. تبه یې زما وکتل او لاسونه مې یخ وو. د غوزانو او دنداسو سوغاتونه یې راکړله، پرېښود او اجازت یې راکړ. ما پېښور ته تلل غوښتل، خو زمرک ټینګار کوه چې ښکلې سیمه ده، لږ مخکې ځو، کیدای شي چې په صحت دې ښه اثر وکړي. ما ورسره په نازړه ومنله. زمرک بیا دواړه بکسونه اوږو ته واچول او رباب بیا هم واغسته، خو ما ورته وویل ښه یمه، ځایي به رباب دې ما سره وي، رباب راکړه. مازدیګري وخت په و چې یوې ښکلې غرنۍ بانډې ته ورسېدو. پورته د غره نه د اوبو یو ورخو د آبشار په شان ښکلې اوبه رابهېدې، خو د ځنګل نه د تبر د راتلونکي غږ یې نرم تال ماتوه. د دې دواړو غږونو په جسد کې د یو خواږه روح احساس هم کېده. ما سندره اورېده، د څانګې سندره، هم هغسې غلې سندره لکه په ښوونځي کې چې به مې څنګه اورېده. ورته ودرېدو. څه ګورو چې په څانګه په خپل میړه پسې وهلې شوې څانګې راټولوي او ورو ورو سندره وایي. دا چې مې ولیدل نو حالت مې په خرابېدو شو. نه پوهېدم چې څه وکړمه. زمرک پوهه شو، کلک یې د لاس نه ونیولمه، وړاندې یې راکش کړمه، خو ما ورته وویل زمرکه ځو، خو لږ مې پرېږده. بکس مې خلاص کړ. د فلسفې د کتاب لومړۍ پاڼه لکه د کتابچې سپینه وه. ورته مې پې ولیکل څانګې، هم دا سندره یو ځل بیا ووایه زما دپاره. څانګه او خاوند چې د غره طرف ته په کومه لاره راتلله نو هغه لاره تنګه وه. کاغذ مې د غره له خوا هم په هغه تنګه لاره کې کېښوده. په ګوټ مې ورته یو وړوکی غرنی سپین کاڼی کېښوده او په میز مې ورته غرنی ګل. زه او زمرک لږ وړاندې لاړو او یوې شنې غونډۍ ته وختو او د څانګې په طرف مو کتل. سختن یې پڼ وتړه او رسۍ د دواړو ولو نه تاو کړه. د څانګې په زور یې پنډ اوچت کړ او روان شو. زړه مې درزېده چې د څانګې پام به کاغذ ته واوړي او که نه. راوچت یې کړ. نوم مې ورسره نه و لیکلی، خو ښه وه، ویې پېژنده. هغې زما خط پېژنده. چې راکوزه شوه نو لکه د لیونو یې یو خوا بل خوا ګړندي ګامونه واغستله. مونږ ورته د شنو بوټو له شانه ورکتل. زمرک راته وویل ښه دې ونه کړه، خو ما هېڅ جواب ورنه کړ او بس څانګې ته مې کتل. د هغې دیدن د هر منطق نه راته زورور ښکارېده. حسین چاپېریالو، د مرغانو سندرې او د چینو ریښمین آهنګ، ابشارونه او د شپونکي شپېلۍ کائنات یوه دلفریبه نغمه ګرځولې وه. رباب مې په غېږ کې ونیوه، د څانګې سندره مې پکې راواړوله، غږوله مې، خو دومره ورو چې ایله ما او زمرک احساسولی شوه. دا چار چاپېر په غرونو راغلل بارانونه یاره،
ګلی وریږي نه مزه دلته شپه وکه او پاتې شه باران دی. غرونه وو خو سندره وه خو یو باران، غرونه وو سندره هم وه خو یو باران نو، او هغه کمې کېدی شي چې زما او د څانګې اوښکو پوره کړې وي. سختن یې بار کېښوده، پنډ یې وغورځوه او د څانګې په ننداره شو. هر چا چې کم کم کارونه کول او په خپلو خپلو ځایونو باندې ودرېدله. داسې ښکارېدله لکه چې د قیامت ورځ وي، لکه نور چې له بلې غاړې راختلی وي، لکه د څانګې سندره چې د اسرافیل په شپېلۍ کې اړولی شي. پښتنه غرنۍ سیمه او د ښځې په اواز سندره، او هغه دومره په لوړ اواز شپه په شپه د څانګې د سندرې سوز ډېرېده، اواز یې لوړېده او جګېده، تر دې چې د فطرت ټولې سندرې پکې ورکې شوې. موږ سره نږدې یو ځوان لرګي وهه، خپل تبر یې په شنه څانګه کې خښ پرېښوده، سترګې یې سرې شوې، داسې ښکارېده چې د څانګې د سندرې ګناه خوند ورکړی و، او چې سندره ختمه شي نو د ثواب په نیت به څانګه په خپل تبر اندام اندام کړي. ما د خپل زړه د رضا ته د رباب د نغمې وزرې جوړولې، او د سپین غره په فضا کې مې د څانګې سندرې ته ورغاړېستې. د سندرې سره کائناتو نڅا کوله، زما په سر هم چکر راغی، د غره نخترو اتڼ کولو او هسکې سوکې یې نڅېدې. په ځان نه پوهېدمه چې د رباب سره مې څه کول، ایله بس دومره پوهه شوم چې د رباب تار وشلېده، په سترګو مې تیاره شوه، خود مې لاړه، او چې بیا مې سترګې وغړولې او په هوش راغلمه نو د پېښور په خیبر ټیچنګ هسپتال کې زمرک د یو څو ډاکټرانو سره سر ته ولاړو، هغه هم په ایمرجنسي واټ کې. قدرمنو بالکل دغه د ناول اخرنۍ برخه وه. یقینا چې تاسو به د ناول نه پوره خوند اخیستی وي، او تاسو ته ما وویل چې دغه ناول ژبه ډېره زیاته خوږه، مکالمې ډېرې زیاتې ښکلې، او په مختلفو اړخونو یې پکې پیغامونه هم ورکړي دي. یعنې چېرته چې ځنګلونه نه وي ختمیږي هلته بارانونه نه کېږي. دا پیغام موږ ته موسمیاتو والا په هم د دې سونو نه په مختلفو پروګرامونو کې راکړي دي. دا زمونږ یو لیکوال د ناول په خپله ژبه کې موږ ته دغه دي څومره موده مخکې هغې موږ ته راکړي دي. داسې د دې سره سره نور پیغامات چې یاره د غرایزو علاقو ښکلاګانې او په جینکو باندې د تعلیم پابندۍ یا د هغې د خوښې نه خلاف د هغې ودونه کول، هغوی سره ظلم کول، یا داسې نور ډېرې زیات پیغامونه وخت په وخت په دې کې راغلي دي. تاسو ته مخې ته راغلي دي د پښتنو د دود دستور، د میلمستیاګانو، د هرې ژبې د هرې علاقې د خپل دستورونه، دغه ټول څیزونه په دغه لیکنو کې موږ ته مخې ته راځي، خو موږ له کتل پکار دي، موږ ګورو نه. قدرمنو بالکل د دې نه پس موږ سره څومره وخت هم دی، په دغه کې زه ګورم د ټلیفون لیکې طرف ته ځم، خپل ملګري د ځان سره اخلم 0915544143. السلام علیکم. السلام علیکم. هلو، ستاسو आवाज په مزه راځي، आवाज لږ روچت کېږي. څوک خبرې کوي جی؟ زمون خور د شب قدر نه، خو आवाज مو ډېر په مزه دی، په خیر علي درته وایم. زه ستاسو په आवाज نه پوهېږم، باور لرم چې ملګرو ته به مو غږ نه رسي. تاسو خیر ما د مجبورۍ نه به ستاسو کال کټ کوه، که کولی شئ په صحیح ځای ودرېږئ یا صحیح موبایل نه وکړئ. بل ملګری د ځان سره ګورم 5254. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. شاهد بھائی هرکلی مینه احترامات او په ناول ډېر کار او ډېره مینه او مننه سره. ډېره مننه. څوک خبره کوي؟ خپله پیژنګلي. ملنګ استاد سفر شروع کړي نه. ملنګ استاد په پروګرام کې په خیر علي درته وایم. الله دې عزتمن کا خوشاله راته وسي او الله دې دغسې تندرست او توانا او کې به دې الله لره. ډېره مننه. د ناول اخرنۍ برخه دې راسره واورېده؟ او وامې په بیا مخکینی دغه والا او دا اوسنۍ د اخري مې واورېده. جی او یقینا چې ډېر د خوند نه او هغه ډېر د سبق خاموش ټکي پکې رااله، دا د چینو د فشارونو او دا د خوښې ناخوښې دغه ټکي مې تاسو اوس ذکر مو وکړه. نو یقینا چې په دې ناول کې خو ډېر د کار خبرې راغلي وي او موږ د کار
پکار چې په دې باندې موږ عمل وکړو عبرت نه واده ډیره مننه نو بس ډیره زیاته مینه قبوله کړه سرجی او الله دې عزتمن کړه مننه. الله پامان کور دی ودان الله پامان قدرمنو بالکل مونږ ګورو چې ځان سره څو ملګري واخلو 52 143 السلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه یې؟ شکر الحمدلله. جی څو خبرې کوي؟ خیربند سردار کالنی ته خور. خاجي تاسو چې خبرې کوئ نو د ریډیو نه بلک دی خوا کېږي ښه بند نه ده بند. صحیح ده جی صحیح وایه کنه شکر دی. دا خیرنی او پینځم کې دا پیو والله دا سره مې واورېدل او خو نه راکړل ډېر کې په خالي یادونه او بس سلام قبول کو خو دې غوډه څه سره زمونږه ډېر مننه الله دې خوشاله کړي. ډېر مهرباني مننه. قدرمنو بل ملګری هم د ځان سره ګورم 09 السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خورجانې څو خبرې کوي؟ کم ځای نه هنګونه ستاسو اواز کټ کېږي جی ګزاره کوي خجي خبره وکړه تاسو خپله پروګرام مو اورېده خجي صحیح مونږ وایو چې د معاشرې دپاره پکې څه پیغام هم وي څه خبره هم پکې او ناول هم وي جی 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 صحیح ده اخره کې به ووایم ښه انشاءالله صحیح ده مننه مهرباني 09 السلام علیکم. وعلیکم السلام. شاهد لاله تستړی مشه مننه مازلی په پروګرام کې په خیراله ویم مازلی او بډویر به مونږ ته یادي دا تاسو په ریډیو کې یاد کا عام جون کې درته نه دا مونږ تاسو هم یادي وره عام جون کې مرته یادي شاهد لاله مونږ تم په قدم یادي چرته چې د شاعر د پښتو ژبې او د ناول خبره کیږي نو زه همیشه د پاره په شاهد علي شاهد باندې فخر کوم. مننه خوشاله شي. شاهد لاله اخیری کې استمورېدو خجي د ناول کنه او مصطفی صالح واقعي دې ناول سره ډېره وفاداری دلداري او سمجھداري سره کړې ده کنه سوچ کوه کنه چې دا ناول چې دی کنه سوچ کوه لکه دا لس پیرې د دې ناول دا چاپ شوی دی کم ناول چې دومره پیرې چاپ شي کنه نو بس هغه بس عمره خلک ګوري لکه تاسو پکې شاهد لاله دا مو ویل کنه چې د دې چې کوم ټکی دی او د دې چې کوم خاکه دا وا خبرې دي کنه چې تاسو نه دي تاسو نه خو نه خسته نه موږ به نه ولې خو نه اخلو یقین وکړه ماته دومره خون واغسته چې دومره ما د یو ناول نم نه دی اغستی بس ان شاء الله نور ناول به د سره اورو کنه او الله دې راته خاله او با ساته وي زمون په دې خبرو کې د خون او خلاص دي زمون په دې خبرو کې د خون او خلاص دي یارانو کو اختیار باندې وای نو دا دي چې فکر ورته وکړم دا ټول جهان زما دی چې فکر ورته وکړم دا ټول جهان زما دی چې فکر ورته وکړم په دې کې زما څه دي دا خلک به دې کې خامخا یو بل ته ګوري د دې په کانو زلو کې د سترګو دغلا څه دي زما په ګریوانې ټک وهله تڼۍ وی زما په ګریوانې ټک وهله تڼۍ وی شاکر نو په دې کې د زړه د درځه څه دی ډېر ښه دی مننه الله پامان خوشاله الله پامان مننه قدرمنو بالکل دغه مازلیو د بډه بیرنه او ما تخپل السلام علیکم. وعلیکم السلام شاهد بھائی صحیح جوړی شکر الحمدلله بالکل څو خبره کوي بھائی صحیح یم جنا کون نه څوک صحیح یم شاهد د چرته نه جنا کون نه د جنا کوټ نه په پروګرام کې په خیراله و مدرته شاید په پروګرام دې ډېر خوشاله مو په ځړه کې لګي ها خج ډېر مننه پروګرام در سره وریده او شاید به اخیر پانا دې وره کنه شیرونو کنه ها ډېر زبردست شیرونه دې نه شیرونه خو مې په دې پروګرام کې نه دی ویلي په دې کې خو ما ناول وی هم کنه نه ډېر زبردست سره مونږ ولګي صحیح ده صحیح ټیک ده شاید به بس ټول ته سلام استخار بای مننه مهرباني کور دې ودان
زما په خیال ځینې ملګري مونږ سره هسې بس وي میلاو شي پروګرام اگر چې ما خو په دې کې شعرونه نه دي ویلي بل ملګري ګورم السلام علیکم بهرحال کوم ملګري چې زموږ سره راځي کوشش وکړئ څه شعرونه راسره شریکولی شي هغه مو ورو د ناول په حواله څه خبره راکولی کول غواړئ هغه مو ورو څه پوښتنه کوئ د هغې جواب به هم درکوو السلام علیکم وعلیکم السلام شاهد علي شاهد صاحب ته پوښتنه مې نه ستړي مشي ډېره مننه زما لخوا هم په پوښتنه مینه په خیر علي خوشحاله اوسئ زه سدیس یم د شفقه درله سدیس ورور په خیر علي ویم درته ډېره مینه او مننه پروګرام دې واورېد را سره هر چې پروګرامونه مې ټول واورېدل ناول د لړومبي ټکي ناول تر نن اخري ټکي ښه جي نو زه خو به دا خبره وکړم په دې ناول کې خو ډېر څه دي او ډېرې خبرې پکې کېدی شي خو په دې ناول کې یو ځای و چې هوایي ډزې مه کوئ د بېګناه خلکو په سر راپروزي نو په دې کې چې دومره غټ غټ پیغامونه دي نو دا به بیا خامخا له سپېرې چاپ کېږي بلکل او بل زما پکې د پښتنو دا نومونه ډېر زیات خوښ شو او که نه زمرک او غزن او که نه زمرک غزن او څانګه شینګل او سپینګل او څانګه دا صحیح خبره ده دا ټول پښتني نومونه دي که نه بلکل خو د بده مرغه اوس موږ د دې نه ډډه کوو او زه چېرته د انګریزانو نومونه څوک ګوري او ډېرې بخښنې سره د چا نومونه څوک ګوري او په کار خو دا دی چې د پښتو اول خو د عربۍ نومونه ښکلي ښکلي دي هغه او بیا داسې د پښتو نومونه دا ایږدل پکار دي ټیک خبره ده صحیح خبره ده بلکل بس ډېر زیاته مننه الله هم خوشحاله کړو په تمه وي چې بل ناول به انشاءالله تاسو د دې نه ښکلی انتخاب انشاءالله زه کوشش کوم چې د دې نه ښه انتخاب راوړم بل ډېره مننه کور دې ودان دا سدیس و زموږ سره د شب قدر نه او د ناول په حواله خپل نظر شریک کړ بل ملګری السلام علیکم تاسو یاره تاسو داسې کار کوئ چې کله تاسو موږ سره خبرې کوئ نو مهرباني کوئ چې کوم ریډیو در سره په خوا کې لګېدلی د هغې نه لږ دې خوا کېږئ السلام علیکم السلام علیکم جی شاید صاحب ښه شکر الحمدلله څوک خبرې کوئ جی خیر زبیر خبرې کوم دی شیباغ فاطق زبیر د شاهیباغ نه څنګه د خیر دی زبیر په پروګرام کې په خیر علي ویم درته الله دې خوشاله کړه الله زبیر څه به ویل غواړي د پروګرام په حواله څه ویل غواړي شاید صاحب پترا صاحب تاسو نه کوم ډېر خوش پروګرام نشته نه مزه په کومه خبره څه ووایم ما ته پته نشته زما په خیال چې باجوړ کې وي مننه ستاسو سماعتونه خواږه دي بس اواز دې کټ کېږي یاره ډېره بخښنه غواړم ما ته چې کوم ملګري اواز کټ کېږي نه پوهېږم زما په خیال چې هغه نورو ملګرو ته هم صحیح نه وررسي په داسې ځای کې ودرېږئ چې ستاسو غږ صفا وي السلام علیکم وعلیکم السلام وادي خیبر جمرود نه شیرخان خبرې کوم د خیبر جمرود د شیرخان وروره په پروګرام کې په خیر علي ویم درته خیر اوسې خیر دی ډېر زبردست ډېر ښکلی ډېر په زړه پورې زموږ د علاقې بلکې په ټولو پښتانو هم خو د پښتانو نه بیا لږ یو سینټي میټر د افریدي قوم رسم او قانون مختلف دی بالکل په لاین کې دننه تاسو ټول ناول بوتلو نو ډېر خوند یې وکړو ډېر زبردست ډېر زیات یې موږ اپریشیټ کوو ډېر زبردست صحیح دغه ستاسو مینه ستاسو حوصله افزایي انشاءالله چې دغه مونږ چمتو کوي هوسوي مو نور انشاءالله د دې نه به ښه راځي بل بالکل دا کورتوس خبره چې جوړه کنه شي کورتوس روړه کنه ډېر خلکو هغه شول کورتوس خو خلک ټوپک کورتوس دا کورتوس خو موږ په پردیو په کې کیپ چلونه ته کوم نه مطلب دا چې کورتوس او دغه هغه د تیراوالو خبرو وکړه کنه دلته خو زیاتره کړی دي چې کوم دی کیپ ولکه کیپونه نه ولګا نن سبا کیپونه ورډمنټو وې سو کې مطلب کې څه وي ورو چوله منور و سرګل ملنګ جون شهري او په شو لګره خاطر پردیو او په شو خلکو وګورئ ته ونیو مطلب وي تاسو نو هغه چې کوم کې تاسو امر کې هغه کې پیرا کې هغه ختم کړو وی چې را کورتوس راځي خلکو یې جره ولې کې څه کوي کنه واقعي کې تاسو چالو په شو لګره چې هغه ټیپ لري کورتوس وروختل په هغه خطرناک ځای ما پرېخم سسپنس کې ملک خلک پرېخو کنه ناول ما ختم کړم په دغه ځای ما چې لک خلک سسپنس کې ډیر ونه سر ډیر زبردست خوان یو کړو موږ د علاقې مکمل کلچر کې راخصو او مو ډیر خپه شوق سره ور ډیر مننه سر مننه مهرباني
ملګری زموږ سره د ټلیفون په لیکه را روان دي. ګورو بل ملګری. السلام علیکم. आवाज مو په مزه دي خورجان ستاسو زما په خیال وختي جی لږه گزاره وکړه. شکر دې. تاسو خبره کوي جی؟ د شب قدر نه خبره کوي. خجی تاسو خپل خبره وکړئ چې وورو تاسو وایل غواړئ جی. ناول ښکلی اوسه شي نور اواز باندې نه پوهېږم، اواز دې نه را رسي او تاسو خبره لږه تیزه کوئ نو بیا به راځي. د چا ناول؟ د چا ناول؟ ما ته پته، ما ته زه په اواز نه پوهېږم، ما ته اواز نه راځي، بخښنه غواړم. زه بالکل په اواز نه پوهېږم. ستاسو اواز ډېر زیات سلو دی، په مزه دی، نو زه نشم درکولی ستاسو د خبرې جواب. چې زه کله پوه شم نو جواب به درکوم. السلام علیکم. شکر الحمدلله. څو خبر کوي جی؟ ستاسو اواز هم ډېر په مزه دی، بخښنه غواړم. قدرمنو چې کم اواز باندې زه نه پوهېږم، ما سره لږ غونته ټیمي، زه به هغه لاین ډراپ کوم. تاسو کوشش کوئ چې ما ته لږ صحیح ځای نه ودرېږئ. السلام علیکم. جی خورجانې څو خبرې کوئ؟ شکر الحمدلله. بالکل شکر دی. تاسو ښه یې؟ جی جی شکر الحمدلله. بس کامیابی غواړم او خپل شعر او غزل هم شعر کو او ټول خويندو ته سلام او کې الله دې. صحیح ده صحیح ده. ستا سلام ټولو خویندو ته ورسېده او کوشش کوم چې شعر کوم. ښه الله پامان الله پامان. بالکل دوی وایي چې د ناول ښکلی او کوشش به کوو چې انشاءالله بله مروړو. السلام علیکم. السلام علیکم. شکر الحمدلله. په عبدالمالک دی که نه؟ ته ما په خیر صحیح په پروګرام کې په خیر علي ویم درته. جی وای عبدالمالک وروره په خیر علي ویم. ښه جي ښه ودرېد پروګرام همکار و که یو بل ډو کنه همکار و په ریډیو کې هغه کنه ها هغه ما ورته د کوجه شاعر د مصطفی طارق. صحیح صحیح صحیح. او دغه نو نو ما سم دا د کړنه په څو دغه کړی نه کنه. صحیح صحیح. تاسو आवाज کټ کیږي. خجي आवाज مو کټ کیږي جی. ډیره بخښنه به وغواړم او ستاسو غږ راورسېده ما ته. ستاسو خبرو باندې پوه شوم خو په څه خبرو پوه نه شوم. کوشش کوم یو دوه درې ملګري اخلم. السلام علیکم. الو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چل دی؟ شکر الحمدلله. جی څو خبره کوي؟ شکر د الله ډېر احسان دی. خیر نور بکیږي. تاسو خپل نوم ماته واخلئ. کوم ځای نه مو کال کړی دی؟ ظفر الله خبرې کوم د پیر کلا. ظفر الله د کوم ځای نه؟ پیر کلا. د پیر کلا نه. څنګه پروګرام مو اورېد را سره؟ ډېره مزه یې وکړله جي. بالکل دومره خوند یې وکړ چې ضرورت وسو. ښه جي صحیح صحیح صحیح. ټیک ټیک. دنیا ده که نه جي؟ جی جی. بس څوک ځي څوک راځي پوه شي. جی جی. څوک په عشق کې مبتلا شي، څوک په غم کې مبتلا شي پوه شي که نه. جی. بس هر ټایم د الله تعالی شکر ادا کول پکار دي پوه شي که. ټیک خبره ده. صحیح ده. مرګ ځواک عزت ذلت دا ټول هغه سره موږ سره مو خو هېڅ هم نشته. چې وړه غوندې ستا د راکې که نه جي هغې باندې کله د خپل ښودله که نه یو ټک باندې نه وباسي پوه شي که نه. صحیح صحیح صحیح. او جي پوه شي. مننه. راچکر شي که نه جي پیر خلا ته انشاءالله که ژوند و ملاقات پکېږي. ښه کباب به در باندې وخورم. ډېر مزېدار کباب دي که نه. ډېره مننه. الله مو قدرمن کړه چې ژوند دي ملاقاتونه پکېږي. ډېره مننه. بخښنه غواړم
ډېرې اوږدې خبرې نه شو کولی ځکه چې اخري وخت یو کس نیمبل هم د ځان سره ګورم. السلام علیکم. السلام علیکم. هلو. پته نه لګي د ځینې ملګرو غږ مونږ ته نه رارسي. اخرنی ملګري ګورم بیا به یو څو شعرونه مې به اجازه تلم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شهید علي صاحب خیر جوړ خیر دی. شکر الحمدلله. چې څوک خبرې کوي؟ خبرې کوم د شالم پل نه. څوک؟ د شالم پل نه څوک؟ سراج الله. صحیح په پروګرام کې په خیر علي ویم. ډېر مې خوشاله و بعد سرجی په ناول پیش کولو باندې داد او ډاډ دواړه ومنئ. ډېره مننه. الله دې خوشاله کړه. قدرمن شي. ډېر ښکلی ناول او ډېر مزېدار او ډېر خوندونه مې واغسته. خاص کر کوم چې دا کره پښتو کوم لفظونه و دغه مو پېژندل او ډېر ښکلي مقالې وې پکې. جی نو ناول ښه ناول د مصطفی سالک او زما خو یو پیشکش ته ملک راتلونکي ناول هم د مصطفی سالک شي نو څنګه مو خوښه ده. ډبل یو بل نه داسې د یو کس متواتر دوه ناول نه شو شریکولی د بل کس به شریکو لږ سپیس په ورکو په منځ کې یو ښه زه ډېره مهربانه خوشحاله و آباد. مننه مهرباني. قدرمنو بالکل دغه زموږ سره اخرنی ملګري او بل ملګري نشو اخیستی. د شعرونو غوښتنه یوې خور هم کړې وه ما ته د مازلي د شعرونو سره راته خپل شعرونه رایاد شوي وو. پته نه لګي هغې د شاکر صاحب شعرونه ووي ما ته خپل رایاد شو چې ته یې هوس نه ګڼې نو وایه رښتیا څه دي. چې ته یې هوس نه ګڼې نو وایه رښتیا څه دي. د مینې د حاصل په لیونۍ انتها څه دي. ما ته غوښتې تا زه غوښتم خو لوبه د نصیب وه. ما ته غوښتې تا زه غوښتم خو لوبه د نصیب وه. تقدیر چې لارې بیلې کړې نو دی کې زما څه دي. اوبه په هوا وچې شي هوا په اوبو یخه. اوبه په هوا وچې شي هوا په اوبو یخه. په دې مې مطمئن کړی چې اوبه د هوا څه دي. هغه د خپل نیمګړي محبت په نو لخته ده. هغه د خپل نیمګړي محبت په نو لخته ده. هغې ته څه احساس کېږي زما چې په ما څه دي. زه ستا د خاموشۍ په معنا بالکل نه پوهېږم. زه ستا د خاموشۍ په معنا بالکل نه پوهېږم. زه زړه خورم چې ستا د دغې عکس په شا څه دي. زه ستا د خاموشۍ په معنا بالکل نه پوهېږم. زه زړه خورم چې ستا د دغې عکس په شا څه دي. تا ووې ستا په ننګ یم نو دومره دې زړه ورکړم. تا ووې ستا په ننګ یم نو دومره دې زړه ورکړم چې ما د بلاګانو مینځ کې وویل بیا څه دي. بیلتون او بیروخی مې د مرګي مخې له بیایي. بیلتون او بیروخی مې د مرګي مخې له بیایي چې دغه قوتونه د مرګي د بلا څه دي. زمانه د بیلتون خبرې مه کوه شاهده. زمانه د بیلتون خبرې مه کوه شاهده. زما سره په ټول جهان کې ستا نه سیوا څه دي. قدرمنو بالکل تر دغه وخته پورې د مونږ او ستاسو ناسته وه. انشاءالله که ژوند وي او په وجودونو کې دا ساګانې وي نو بل پروګرام کې به بیا راځم. خو دا خبره به وکړم چې کومو ملګرو مونږ واورېدو کومو ملګرو سره په ټلیفون باندې خپل غږ شریک چا د فیسبوک د لارې وکتو او خپل کمنټسونه کړي دي یا کومو خلکو ایس ایم ایس را لېږلي دي. د دغه ټولو ملګرو یو جهان مننه. خو کومو ملګرو چې په خاموشۍ سره را سره دا یوه ګنټه تېره کړه توجه یې زموږ نه بل طرف ته روان نه ډوله خو پروګرام کې ټلیفون ونه کړ خپل ریسیور خپل موبایل یې روان نه غسته نو د هغې دوه جهانه مننه کوم. ځکه چې دغه ملګري زموږ سره بې غرضه او بې لالچه اورېدونکي دي د زده کړې په خیال پروګرام اوري نو کم خلک چې زده کړه کوي هغه خلکو ته د نورو خلکو په نسبت لږ خوږ او دروند نظر کول پکار وي. نو ټول زموږ ګران اورېدونکي دي مینوال اورېدونکي خو د دغه ملګرو به لږه ډېره مننه کوو. قدرمنو بالکل چېرته چې هم یې تر بل پروګرامه پورې ما له اجازت راکړې. شپه مو په خیر خواږه خوبونه مو په برخه سباون مو روښانه ښاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.